غبر کې عزتمنو نثار خلک چارجر د صاحب بې دردۍ سره قتل کړی دی. عزتمنو واقعي خبر ده د څه ظلم شوی زیاتی شوی دی، کو پولیسو کړی کو هر چا کړی دی، او عزتمنو د کورنۍ سره هم ظلم شوی او ده سره هم شوی، ځکه عزتمنو دا یو غریب سړی و خپله د بارګین کار کولو دغه شانې کسان پرې راغلل او روي نیولو بې دردۍ سره یې قتل کړ. راځي مینهوال چې ټول معلومات زه تاسو سره په دې ویډیو کې شریک کړم. سره ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. دې معلومات نه مخکې تاسو ته د یادګین وکم، تاسو کو چل زمون په دې سوپر کلک چینل کې نوی وای چینل هم نوی سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زمون د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خو کې وساده ټلۍ نشان واخلئ چې ښه یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. عزتمنو واستو د تاسو ته ظلم زیاتی کیږي. تیر ورځ عزتمن سنگه په مالدان په تخبۍ کې دا واقعي مخې ته راغلی ده. نثار خلک چې د ده خپله درې بچي مو او ځوانه ښځه هم تینا پاتې شول. عزتمن اوسې د نثار خلک مور او پلار مور په سرو سترګو باندې جار او اړونه هم عمده کوي چې مونږه انصاف غواړو. مونږ ته دې د خپل ورور غلطي وښیي، نه بیا د دوی قتل کړي. زه هېڅ خبره هم نشته، نه څه داسې څه غلطي کړې ده، نه چا سره څه جنګ جګړه کړې ده، او هغه دغه شانې بې دردۍ سره یې قتل کړو. اخر ولې کو داسې کیږي؟ نو بیا څوک د خپل کاروبار او ځان ته حلال رزق خو نشي پیدا کولی، ځکه عزتمنو چې دغه قتل له قسمه قسم نومونه ورکړل شوي دي. چې کله چې د ټول حقیقت هر څه نه چې خبر شولو، عزتمنو موږ په خپله باندې ویل چې راشه د نثار په خره باندې اواز اوچت کړي، ځکه عزتمنو چې نثار سره ظلم شوی زیاتی شوی دی. زمونږ دا ټول الزامات عزتمنو په پولیسو باندې لګېدلي. د خیبر پښتونخوا یو مثالي پولیس داسې یو نیم پکې وي چې هغوی داسې حرکتونه کوي. عزتمنو ځکه چې هغه کیمرې خلک سره اخیستي دي او ټول حقیقت یې ښکاره کړی دی چې په دغه کې عزتمنو نثار خلک بې ګناه قتل شوی. زمونږ د سې عزتمنو ته نن ورځ معلومات د دې پورې نوي معلومات لپاره د سار زمونږ د سوپر کلک چینل د سار سبسکرایب کړئ، خو کې وساتل ټلۍ نشان وښایي. ښه یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در وایي.